بلکې معتبر سره د چې اشنایي وي نو چې ستا د قبر خاورې په تا چې نو هغه دا چر کړي خان ولې پوزه دې خوږېږي پوزه دې غوسه شه وایي نه دا ګردونه دي داسې کړي که نه هغه خاورې په تا درجوي او دا د سوټی زوی چې دی او دا ګردونه دي ستا د ګرد نه هم سپېږمې پټې کړي دې خلکو دپاره مونږ دین تباه کو دې خلکو دپاره مونږ ایمان تباه کو دا څه شی دی دا بني آدم نه دی خو ستاسو په ایمان ووایئ چې په میدان کې چې ډېر خره راجمع شي ډېر خره نو دا خره چې په مستۍ کې راشي نو وروستو للکم وایي او تیزونه مچوي او د خر اواز من ان انکر الصوت فی الاصوات لصوت الحمیر دی که د خر غوندې اواز هم بیا د چا خراب نشته نو لکم وایي او تیزونه مچوي ته ووایه په ایمان مونږ چې ډېر چېرته راجمع شو دغسې یو که نه چغې مو لکې مو تیزونه مچو لاسونه مو ګډېږي بیا د غرمې پیدا نسل چې اوس کم دی په دې 14 اګست کې مو لیدو دا مونږ چې په کورونو کې کینولي دي دا پلش دی په دې 14 اګست کې مو لیدي د خدای د قهر انتظار کوئ د الله د عذاب انتظار کوئ چې کوم قهر او عذاب به په دې ملک نازلېږي هره ورځ د قرآن احکامات د پیرنګي جوړ کړی قانون چې لارډ میکالې نامه وه او په لندن کې د هندوستان دپاره قانون جوړ کړی و د هغې قانون د تحفظ دپاره ستا د پاکستان فوج هم دی پولیس هم دی ملیشم ده بارډر هم دی کسٹم والا هم دي دا ټول د لارډ میکالې د قانون څوکیداران دومره غوندې حرکت چې د انګریز د قانون خلاف تا نه وشي بیا د جیل هم ځای دی بیا د تاڼه هم ځای دی بیا د حوالات هم ځای دی دی که نه دی ولې د قانون خلاف ورزي و قرآن 10 سپارے دا اللہ قانون دے 24 گھنٹے په پاکستان کې د قرآن نه بغاوت کیږي هر کور د قرآن نه باغی دی هر سړی د قرآن نه باغی دی هر الک د قرآن نه باغی دی هر جنۍ د قرآن نه باغی ده نن چې د خدای د قانون په ملک کې دا حال وي او د انګریز د قانون دا حال وي هغه ملک ته به خدای په ښه نظر وګوري په هغه ملک به الله رحم وکړي نه دا ملک د هیڅ رحم آسماني قابل نه دی ځکه چې په دې ملک کې د خدای کلام پایمالېږي لګیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د 23 کالو قانون پایمالېږي لګیا دی نن د قرآن څوکیدارانم اله اسلام په خطره کې دی اسلام په خطره کې نه دی ته په خطره کې اسلام خو د خدای دین دی او د خدای نظام دی او هغه څوکیدار دی ته په خطره کې ځان ته وایه نو عزیزانو سوچ وکئ غرقېږئ په ایمان درته یم داسې بجاړئ بیا چې عمر نه به م جړا څوک رکاولی نشي داسې بجاړئ که نه خدای چې څه ویلي دي هغې ته متوجه شئ خدای چې څه ویلي په دې تباه به شئ د قرآن یو بسم الله یو سړی په لاره روان دی انتهایی بد کرداره
په کاغذ بسم الله لیکلې پرته ده، روچته کړه، صف کړه، پاک کړه او په صفا ځای کې کېښوه. وې زما د الله نوم داسې په بې عزتۍ په ځمکه پروت د یو بسم الله په دې بدل کې په زړه کې ورته القا وشوه چې زما کلمه دې د خاورو نه پاکه کړه، ما ته ټول عمر د ګناه نه پاک کړی او جنت ته به دې لېږم. یوه کلمه. نن کلمه زمونږ هسې رواج دی، به کلمې دې خلکو له ورځي بسم الله الرحمن الرحیم، لا اله الا الله محمد رسول الله. مولیانم ټول روټي خلاص شوي دي او چې د اذان ټایم راشي کوټې نه به آواز وکړي، دی به ناست دغه به وایي شړتې به خوري. اذان وکړه نو اذان که خر ته یې ویلی او که ټټو ته یې ویلی او که چړي ته یې ویلی او که هر چا ته یې ویلي، کوي داسې که نه کوي؟ امام صاحب په ګرنیټ ولګي اذان به همته کې ویؤذنکم عالمکم، اذان چې دی عالم سړی به کوي. نو اذان ته ودرېږي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول هلته مالې نه ګیر چاپېر چې څه دي هغه هم په لکۍ نیمګړي دي که دي پوره خره دي، هغې هم نه پوهېږي چې دا څه ویې څه ونه بانګ وشو. ته چې د الله نوم خوناک وانلې او د محمد نوم خوناک وانلې، دا ځان او دا منځ او دا وینا به ستا الله قبوله کړي. اولس در کې یو راپاسومه چې دا سبحانک اللهم تیره کړه، راپاسوم در کې یو پټکي والا راپاتې شوم سبحانک اللهم. په تیرا کې مې چا پسې مونځ کولو، ډبوري ته تللی وم، ماښام مونځ نو امام ویلې مخکې شته ما ستړی یم، الله اکبر چې وکړو نو شروع شو الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. دا قرات دا زمونږ دغه چې دي نه قاریان چې ځان ته وایي، نو دی چې دا ولدوالین وایي د خولې ته تاسو وګورئ داسې چل کوي ولا د خولې نه غټه قاشوغه جوړه کړي. یو دعا ده قسم په خدای چې ما په شپږ میاشتې کې زده کړی دی، یو دعا ده. دا تاسو ته پته ده چې په قرآن کې د تی کم مخرج دی، د توی کم مخرج دی، د عین کم مخرج دی او د دوات کم مخرج دی. وګورئ زما د خولې ته زما شونډې خوځي شپږ میاشتې شیشه به مې ځان سره ګرځوله، خو شوق مې و ذوق مې و. سړی وظیفې به م په دې جومات کې وخوړې او بیا به م سبق ته منډې والې. شپږ میاشتې کې یو دعا ما زده کړې. اوس ویله قاري صاحب رکوع وایي نو قاري صاحب داسې کوي دا د طالبانو ته وایم تاسو ته دا په غوږونو ګوتې مږده څه ټپې وې څه که غزلې وې خوځې به م ورسره و. خدای ته ګورئ هر شی تصنع شو، فراډ شو، دوکه شوه. بنوري صاحب د خدای وبخښي وفات نو یو لوی د کابل لیډر صاحب راغلی او د جنازې ته نو سخته ګرمي وه، هغه چوغه اغوستې وه ګرمه. مالدا ولې دا ګرمۍ ته ګوره وایي نه دا شان دی که نه شان، په ګرمۍ کې چوغه اغوستې وه چې زه هڼ هڼ ستاسو کارم داسې. خدای ته ګورئ وایي طربدو
ورځې پورې به جفا کړي که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړي تر بدې ورځې پورې به جفا کړي که به مخ د وفا هم چرې پیدا کړي معشوقې کله وفا کله جفا کا میں باید چې کله هغه کله دا کړي ما ستا خوی دی و هر چا ورته ستایلی اسې نه چې مې په درس جهان رسوا کړي زه رحمان چې ستا د حسن ثنا خوان یم ستا د رویه درس جهان زما ثنا کړي په دوو حسنونو مین شئ اول نمبر حسن دا اللہ دے او دوم نمبر حسن دا جناب محمد دا دو عشقہ پزړه کې کوي او د دې دو خبرې د خدای مخلوق ته په ډېرې عاجزۍ پیش کوي په دې کې بس تاسو انجام ښه کیږي کینی تبا چې تاسو به اول ځان نیک کوي او هغې نه پس ته به بیا امر بالمعروف کوي دا یو باس ته ستاسو په مخ عزیزانو تاسو کا خیال وکړئ په هر مانځه کې تاسو سو ځله دا الفاظ وایي چې اهدنا الصراط المستقیم خدایا مونږ ته سم لار وښایه صراط الذین انعمت علیہم دا اغا خلق لار را توخیا چې تا پہ انعام کرے چې هغه پیغمبران دی اولیاء دی صدیقین دی صلحاء دی دا دی خلق لار را توخیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین غیر دلار داغا کسانو نا چې تا په غضب کړی دی چې هغه یهود دي نصارا دي مشرکین دي یا الله د دې خلقو د لارې مساته او د هغه خلقو لار را توخیا چې تا په انعام کړی اوس عزیزانو دې ته سوچ وکړئ چې الله پاک په انعام چې کړی دی د دې وجه سوا یعنی د پیغمبر دومره لوی مقام ولیو د اولیاء دومره لوی مقام ولیو د صلحاء دومره لوی مقام ولی دی د هغې لویه وجه عمده ده چې اولی د الله قانون په خپل ځان حاوي کړی او هغې نه وروسته بیا نور پسې در په در ګرځېدلی دی او د خدای دا دین ورته پیش کړی عزیزانو که دغه درد موږ کې نه نو بیا موږ خیر امت کې نه یو خیر امتین کې بیا موږ نه یو که یو سړی وایي چې بس زمونږ اودس کوم نو نور پکې څه دي خیر امتین صفت پتا نه صادقېږي چې ته یوازې ځان نه د مولا چرګک جوړ کړی دی او ټونګې وهې په دې نه کې خیر امتین کې به اله راځې چې تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر اله به ته خیر امتین کې او چې دا صفت در کې نه عزیزانو ته خیر امتین نه اوس د خیر امتین او بیا د الله د دین خلق ته د رسولو درې لارې دي که په دې درې لارو دې عمل نه نو بیا هم د سړي زوی نه بیا هم نه لومبنۍ لار کومه ده چې ته به یو مجرم چې جرم کوي نو په لاس به یې نیسي که د لاس طاقت ته نه نو په ژبه به ورته وی
که د ژبې طاقت ته نه د فرعون بچی دی ورسره څوک خبره نشي کولی نو بیا به په زړه کې ورسره قطع تعلق وکړي نه به مړي له ورځي نه به د واده دومره دومره نوړی دی چې په ګیره رابېږي نه به هغې له ورځي ډمې ګډې کړي د شپې په واده کې او شیخ سنت صاحب ور روان دی واده دی یاره څوک مړی ژوندی دی خدای دې کور روان که په مړي ژوندي مړی ژوندی پکې لا چا کړی مړی ژوندی صحیح مړی ژوندی خو په اسلام کې نشته اسلام کې خو اسلامي اخوت دی اسلام کې خو انساني اخوت دی انسان وای دیتا چې د یو بل پکاري د یو بل علاجي په یو بل قربان وي اسلام خو دې دی تاسو خیال را نو چې په کوم واده دنګ ګډي بندونه په غږېدلي او دا واده روټه ته تلاړي نو ته خیر امتن کې نه ځکه چې په لاس دې نشو نیولی او په ژبه دې نشو ویلی نو په زړه کې دې په ځان خو اعتبارو قطع تعلق به دې ورسره کړی مړی ما تاسو ته شل ځل ویلي چې په مړي کې د مړي خبر ګرځول په اسلام کې نشته ويكره اعلام الميت في الاسواق والمحلات د مړي خبرونه ګرځول او اعلانونه کول دا مکروه تحریمي دي دا حرام دي سړی مړ شو د دومره کسان خبر که چې یو کوتې وکړي او دی ورواچي او خاورې پې واړي بس خلاصه په خبره ما خو د هغه شاعر دا خبره ډېره خوښه ده چې موږ لکه ډېر ښه قبر وکړي او صاحب راته دننه پکې ډبل بیډ واچئ او خاورې را باندې واچئ او تاسو رانه لاړ شئ او ماله راشي دا به تاسو له پېښور ښار ناصر خان اسلامی کیسټ هاؤس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان د ناصر خان سره سات ملاویږي خپل چې دی واخلي هلته دې کېږدي ښه دې سنبال که بیا درنه لیږدي درته به راشي د قهر ریږدي تکیا د خدای شه په ګورستان کې مرګ دې په سر دی میرا فقیره شته به وخورې په زړه توګیره مرګ دې په سر دی میرا فقیره شته به وخورې په زړه توګیره آخر بلاړ شي د دې جایګیره غشنی وله درته کمان کې توتیان فنا شو لاړل ارمان کې سترګې مې نم کا په هر زمان کې په ډبل بیډ کې لاندې سملولي او چا درته راشي د غضب نه به داسې رپېږي الله دې امان رہے د خپل حبیب په خاطر راکیه به دې نه او تپوسونه به شروع شي دا هغه مقام دی مولانا تانوی رحمت الله علیه ته یو سړی راغی ویره دا د قبر تکلیف او عذاب زما ذهن کې نه راځي هغه ورته بچیا دا خو د ذهن کې راځي چې ته به مړ کېږي او ځمکې لاندې به ښخېږي ویل یو راځي ول بس چې ورشي په سترګو بیا وګورئ بیا دنیا کې د که ذهن کې نه راځي بیا به په سترګو وګورئ یو بزرګ وفات کېده نو چاته تپوس وکړو چې څه به کېږي ویل داسې چالو کوي چې کاغذ او قلم ما سره په لحد کې لاندې کېدی او 3 ورځې پس راشئ په ما چې لاندې څه تېر شوي هغه مې په هغې لیکلي او پاس به درته پراته وي 3 ورځې پس چې خلق وله راله کاغذ په قبر د پاسه پروت دی
او پاغي کې لیکلي دي چې کوم شی چې د ذوق سره تعلق لري هغه شی په بیان د چا په سمجھ کې نه راځي. اوس ګوړه خوږه ده او تر عمر کې ګوړه لیدلې نه، نو زما په دې وینا د ګوړې خوږوالی ستا خوله کې نه راځي چې څو پورې دې سکلي نه. نو لیکلي دي ورته چې بچو دا د قبر معامله لاندې چې وه دا ذوقي وه، ما وسکله او تاسو را روان یئ. او یو خبره درته کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر متعلق څه ویلي دي، نو 14 ایمان پې لرئ، ما سره همغه معامله وشوه. څه چې ویلي نو عزیزانو که په هېڅ زمونږ یقین نه راځي، په دې خو یقین راځي چې یو ورځ به خلک اوچت کي او دغه کوتي کې به م کېدي او خاورې به راباندې ډېرې کړي او راته به لاړ شي. خلک به ډېر راغلي، دوستان اشنایان مړي ژوندي والا کټه سري که نه جي. نو بیا بزرگ څه وایي چې پھول کھلائیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی، پھول کھلائیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی، وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد. زما هغه دوستان هغه اشنایان چې ما وې زه چې مړ شمه نو ماله خو به په قبر کې د ګلونو څادرونه وغوړئ، داسې جاني دوستان مې. لیکن هغې څه وکړه؟ وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد. د مرګ نه وروستو هغې مې په سینه کاڼي او خاورې واچولې او رانه لاړ.